میخو والا پرنسپل. یوه ورځ یو بوډا سړی خپل د کور د مخې ته داسې په خفګان ناست و، ته به وایې چې د بادامو ګاډې غوځار شوي دي. ډېر بې سور او بې طبیعته او په سوچ فکر کې ناست و. نو په دغې لارې باندې یو ملګری تېرېدو. هغه چې د دې بوډا دا ورانه خوله ولیده نو خفه شو، په سوچ فکر کې شو چې زما دا ملګری ولې خفه دی، راځه چې تپوس ترې وکړو. یاره که مټه اکثریا تا خو د تندي نه بیا بډېوال دی، ولې چې ته کور دې سیند وړی او که د بادامو ټرکونه دې غورځېدل دي، مولا دې غر که ولې دومره بې سوری؟ یاره چپ که نیرالله، بس مه کوه یاره، بد حل مې دی. ولې مټه اکثریا څه کاڼی در باندې راخلاص شوی دی؟ یا لکه نیرالله تندر مندر پرېږده، خو یو زوی مې دی قسم دی د کار نه دی وروره، لوپر دی بې خونده لوښی دی د ټکې نه دی وروره، ټک کار نه کوي د کور. او زه اوس بوډا شوی یم د کور کار نشم کولی، دا 5 میخې وساتم که واښه راوړم که د کور سودا راوړم، ویمه چې څه وکړم. او سوچ کومه چې ساسان غونته کې کار روان کړمه چې ګرځېده پکې ډېر نه وي، زور مور پکې ډېر نه وي، خو بس د تیارې شي او بس روان وي. بس دا خبره هسې دې د خولې نه چکې دې ډبه جوړه کړه د الله بنده. داسې کار درته ښیم داسې کار چې مزې به کوې مزې. داسې چل به وکړي چې دا میخې به دې ټولې خرڅې کړي، په دغې روپو به داسې چل کړو غټ بلډینګ به واړو، یو سکول به جوړ کړو. نو په سکول کې به وروره ته پرنسپل یې او زه به در سره وروره چپړاسي یم، سیکرټري سیکرټري به در سره یم. بس تش به په کرسۍ ناستې تاوی را تاوی به یې وروره، دا پیسونه به را روان یو د پیسو باران به یې وروره، مزې به کوې مزې. د میخن صاحب دا خبره خوښه شوه او سمدستي نیرالله د ځان سره کو او سره د ټولو میخو میلې ته لاړ او ټولې میخې خرڅې کړې. او میخې چې خرڅې کړي نو واپس راتلو سره یې بلډینګ په کرایې واغست او سکول یې پکې جوړ کړو. نیرالله دا سکول دی یاره څنګه دی، ښه دی یاره. ما چې برابر شی والم چې پته ولګي چې خلکو ته هم پته ولګي چې آخر د 15 میخو مالک پاتې شوی یم که نه. او دا خبره خو د میخین صاحب نرسه پرنسپل صاحب چې کار دې د تولې کړی وروره چې دا خلک ورته ګوري د نورو سکولونو نه خپل ماشومان وباسي او دلته یې راولي. ته اوس داسې چل وکړه نیرالله که نه چې سمدستي ځه او یوې میډم ته وایه چې راځي چې انټرویو ده که دغه شی ترې والو، صحیح ده؟ هله شابه شابه نیرالله ځغله سمدستي ځه چې د سکول دپاره د میډمانې برتي کړو چې سکول لینډ روانه وو، صحیح ده؟ ځغله. السلام علیکم مشیانو محترمانو، په نمبر دننه راځي پرنسپل صاحب غواړي. یله که نیرالله څوک خو رانلو؟ ربشي ټینشن مه ده. هغه ده راله ځه. زه کېناستی شم؟ ستا خوښه ده که کینې او که ودرېږې، ستا خپل سکول دی ښه؟ څه مطلب؟ د پرنسپل صاحب د خبرې مطلب دا دی چې تاسو د اجازت ضرورت نشته جي، دا تاسو خپل سکول وګڼئ ښه جي. اوس کښېنئ جي کښېنئ. او جي او د نیرالله چې څه وایي همدغه خبره ما کوله جي، همدغه خبره ښه. ته کېناستې زنده‌باد، ته کېنه، زه خپل د چپړاسي د سیکرټري سره اخوا لږ مشوره کومه، راځو بیا. هلکه چپړاسي دا منګی سر دې نیولې او کوله غوږونه واوره چې لکه قابلې استادانې بالو ښه، لکه تقریبا زه یم چې 8 پیل یې دې نور قابلتوب نشته، 8 پیل بالو. میخین صاحب نه رښتیا پرنسپل صاحب د 8 پیل تعلیم به ډېر کم نه وي، زه غواړم چې د 10مه پورې پوجو ښه به وي. په خوټيه د ځان نه دې پخنیات یې جوړ کړی دی، ته زما نه ښه پوهېږي، پرنسپل زه یم او که ته یې. درته ویمه چې 8 پیل نو 8 پیل 8 پیل استادانې دې راوستې، سکول به دې داسې ترقي وکړي ځان ته څه وایي. اوس نور ټایم نه ضایع کوو، زه چې ځو او د میسیانو نه انټرویو شروع کوو. شابه منیشه د پړو د ګیلن په شان سر دې نیولی، شابه. ښه بسم الله الرحمن الرحیم چې انټرویو شروع کړو. ښه میس نوم دې څه دی؟ جی روزینه. ښه میډم روزینې تعلیم دې څومره دی؟ چې میټرک. دا څه وایي ټرک؟ تا ته ټرک نه یادومه، ویمه څو کلاسه سبق ته ویله، سبق یادوم درته. راته ښکاري نیرالله چې د دې عجزې پلار د ټرک ډرایور دی او د انټرویو په ټایم کې دې ته رایاد شو. میخن صاحب مولا د میخو نه خلاص کې خو عقل دی هغه دی ښه، د هغه د میخو عقل دی. د دې مطلب دا دی چې 10 مې کړی، میټرک 10 ته وایي. یاره په دې خو پوهېږم مړه، اخه د 15 میخو مالک پاتې شوی یم، خو اوس دا ووایه که نه چې دا 10 کم نه دی، 8 پیل مونږ الو. مولا دې دا میخین مازګه خاورې کړه، 10 د 8 نه غټ تعلیمي مولا دې غر کړه. مس روزینې ته اوس ځه، مونږ به تا ته بیا سوال جواب وکړو، صحیح ده؟ د بوتل بچیه زما نه مه مینه کېږه که نه، پرنسپل زه یم او که ته یې. ځه ورشه بلې ته آواز کړه. بل د کومې تشپاڼې نمبر دی؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام جی کېنئ شطرب کېده جی. مولا دې په دې میخین عقل کاڼی را خلاص کړه، هغه د مخکې نه ناسته ده. ښه پشمیني ستا پشمیني نوم دی که نه جي؟ ښه ډاکومنټس دې راکړئ جي.
د کومنټس بچیا پرېږدئ ماته پرېږده دا کومنټسونه دا ګیلن سر دې نیولې زه به دې ټروي والم پرېږدئ ماته ها مس پشمیني تعلیم دې څومره دی جی اپیسي پاسه دا دې څه کړي اتم پیل استادان یې موږ ځکه یو که نه موږ وایو چې ماشومانو ته ښه سبق وښایي او سکول په ترقۍ روان کړي او تا داسې شرمول کړي دي پیسي څه لړل ته پلې کړي دي پاسه ته زموږ سره نه چلېږې پاسه کړې مړې دي نغاړه په مخه دې ښه ځه زه مس پشمیني تاسو خپل ډاکومنټس پرېږدئ تاسو ته هم وینا وکړو تاسو اوس ځئ جی ډېره مهرباني څنګه ته زموږ به درته وینا وکړو ګیلن سر یا تپوس دې وکړه صحیح کړي دي اتم پیل نه ده ناقابله ده میخین صاحب غلی شه که نه ځه میډم پشمیني ځه الله دې خوشحاله کړه ځه نو غلطه کوي که نه اتم پیل نه ده که نه میخین صاحب دا خوله دې لږه بنده ساته که دې خلکو ته پته ولګېده چې دا سړی امپل دی نو په شرمونو به وشرمېږي او سکول به دې د کولاوېدو نه مینه بند شي دا سوی قدم راواخله قدم خو مې راغستی دی میخین صاحب ځکه خو ستا په دې غولو زه پرده اچوم که نه اوس ځم چې بلې میز ته اواز کړم بل د کومې تشپاڼې نمبر دې راځئ السلام علیکم ستا نوم مس زیړسنګه دی که نه کښېنئ جي دې کرسۍ ته کښېنئ مس زیړسنګي راته ښکاري تاسو غلط ځای ته راغلی جي دا د واده پروګرام دی نه جي دا د سکول ټرویو ده جي ښه تاسو غلط ځای ته راغلی ښه جي پاسئ جي پاسئ خدای خوشحاله میخین صاحب دا واده له نه ده راغلې پوهه ده دا دقه د سکول انټرویو ده راغله نه مړه څه ډېره ښکلې غونته کې نه ده دا به برتي کو ښه خو ورېږه اول د تعلیم تپوس کوم جی تعلیم څومره دی مس زیړسنګي جی پرنسپل صاحب اووم پاس یم پاس نه شوه که نه اتم پیل که اوس دې اتم پیل کړی وې برتي کړې مې بس داسې وګڼئ جي چې اتم پیل یم دومره زر دې پیل کو بس ته برتي شوې دې سکول ته ستا په شان د قابلانو مسیانو ضرورت دی ها مس زریني ته اوس ځه تا ته به موږ سوال جواب وکړو او ډاکومنټس دې دلته پرېږده زه اوس ځم نو ولې ته هم ځې څه نو مولا دې غیر که نه ځي به نه ځه مس زرڅنګې تاسو ځئ اوس یاره ګیلن سریا نیرالله دومره ښکلې جینۍ وه دا خو برتي شوه که نه زه بس دی ښه دا اخرنۍ وه او نور ده چې ځو د سکول برتي خو وشوه مسیانې برتي شوې واړه به راشي لکه دا لینډ ختم اوس به څه چل کوو اوس به مونږ د سکول لینډ چلوو او دا به شروع کېږي د بل قسط نه او دا به هله راځي چې تاسو زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او فل سپورټ یې کړئ چې تاسو سپورټ کوئ زموږ موږ به دغه شان نورې تازه ښکلې د خندا ویډیوګانې جوړوو دا ماته نه وایي دا تاسو کتو والا ته وایي چې تاسو زموږ چینل فل سپورټ کوئ نو ستاسو سپورټ موږ له راکړئ نو موږ به تاسو ته دغه شان نورې د خندا ویډیوګانې جوړوو د الله په امان